बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। په دویمه ویډیو کې تاسو په خدمت کې زه حاضر یم د جاواسکرپټ او په دې ویډیو کې به موږ جاواسکرپټ کنټینیو ساتو څنګه چې مخکې ما تاسو ته ویل چې جاواسکرپټ موږ څنګه رن کوو. ټیک ده راځو هغې ته. ټول نه مخکې زما سره دا د خپل بولر پلیټ کوډ د HTML او دا ځای کې زما سره یو فایل دی فایل ډاټ جی ایس. دا فایل ډاټ جی ایس په موږ دلته کې لینک کړو سر په سکرپټ ټیګ په ذریعه باندې صحیح ده. سکرپټ ټیګ به دا ځای کې ولیکم او دا ځای کې SRC کې به ورته زه ولیکم چې SRC کې ته واخله څه شی فایل ډاټ جی ایس. ټیک ده ستاسو چې پات په فایل په کوم ځای کې پروت دی ته هغه واخلې صحیح ده. او دا ځای کې فایل ډاټ جی ایس کې زما سره فلحال هېڅ هم نشته دی. دا ځای کې زه راځم دا زما سره چې کوم دی دا هغه انډیکس فایل دی صحیح ده HTML والا انډیکس فایل دی. اوس په دې ځای کې زه تاسو ته په دې کنسول کې چې کوم موږ کم هر څه رن کوو هغه موږ ته په دې کنسول کې به ښکاري صحیح ده. ما تاسو ته په تېرې ویډیو کې په براوزر باندې په دې ځای کې هم خوله په دې ځای کې به تاسو ته هم ښیم په دې کنسول کې به هم تاسو ته ښیم صحیح ده. په دې ځای کې څه شو اول زه لیکم کنسول ډاټ لاګ او په دې ځای کې ورته ورکوم چې ویلکم بیک ټو د جاواسکرپټ سیکنډ ویډیو کنټرول S سیو او د ځای کې تاسو ته په کنسول ډاټ لاګ کې ښکاري څه شی ویلکم بیک ټو د جاواسکرپټ سیکنډ ویډیو. دا زما سره په کنسول کې دی صحیح ده. کنسول څه شی دی کنسول باندې موږ همیشه پروګرامینګ په هغې کې موږ خپل جاواسکرپټ پروګرامینګ په دې کې موږ دننه لیکلی شو او په دې کې موږ دننه رن کولی شو. جاواسکرپټ چې کله رن کېږي هغه بیسیکلي یو فنکشنالټي ده په ویبسایټ ته ورکول دي. نو په دې وجه باندې هر شی چې هر یو آوټپوټ چې موږ ته ښکاري هغه په کنسول باندې ښکاري. هغه موږ په براوزر باندې هم ډسپلی کولی شو خو نه په براوزر باندې د جاواسکرپټ کار نه دی. د جاواسکرپټ څه کار دی فنکشنالټي ورکول دي نو هغه په کنسول باندې همیشه ښکاري صحیح ده. لکه دلته کې ما څنګه چې په هغې بل کې ورکول چې ډاکومنټ ډاټ رایټ کې ورته که زه لیکم چې سیم کانټینټ زه کاپي کړم کنټرول C او ځای کې کنټرول V او کنټرول S او د ځای کې به موږ ته به ویلکم بیک ټو د جاواسکرپټ سیکنډ ویډیو ښکاري صحیح ده. اوس کې دله زه H1 ورکول غواړم نو دله به څنګه H1 ورکوم په دې کې دننه زه H1 اخیستی شم. دا سره دا بیسیکلي هغه HTML ټیګ دی صحیح ده او په دې ځای کې ورته وایم چې /H1 او دې ځای کې تاسو هغه H1 په شانتي تاسو ته بالکل سټایلینګ ښکاري هغه H1 به ښکاري صحیح ده. خو چونکې زه کار کوم په ټول په کنسول باندې نن زمونږ ټاپک دا دی چې مونږ خپل ویریبل به مونږ څنګه جوړو. ویریبل څه ته وایي ویریبل به ډیکلیئر کوو څنګه ویریبل به جوړو څنګه او ډیټا ټایپس کم ډیټا ټایپس دی زما سره. ټول اول زه راځم زه ویریبل جوړوم. ویریبل څنګه جوړېږي ویریبل څه ته وایي ویریبل څه دی ویریبل بیسیکلی یو داسې شیز دی چې هغې کې موږ خپل ویلیو سټور کوو. لکه څنګه چې کله موږ ویریبل جوړو ټول نه مخکې به زه ولیکم دا ځای کې وار ولیکم. وار سره زما سره یو کی ورډ دی په جاواسکرپټ کې چې وار به خامخا لیکي صحیح ده. دغه شانتې بیا زما سره دلته کې دی زه ورته ویریبل نیم ورکوم هغې ته وایي نیم لکه ما ورته نیم ورکړل ټیک ده. یا ورته زه ورته په دې ځای کې ورته ورکوم چې مای ویریبل ټیک ده او په دې کې از ایکول ټو او په دې ځای کې ورته ورکوم چې مای ویریبل ټیک ده مای ویریبل. خو اوس دا څه شی دی دا ګوره دا څه د هغه ویریبل دی. دا زوم کوم چې تاسو ته په اسانه باندې ښکاري ټیک ده. وار زما سره وار چې دی دا یو کیورډ دی چې د ویریبل جوړولو لپاره استعمالیږي. ویریبل څه شی دی ویریبل چې دی دا د هغې ویریبل نوم دی یعنی ویریبل کوم دی دلته کې که زوم چې ویریبل زما سره کوم ویریبل زوم چې زما سره مای ویریبل چې دا یو ویریبل دی او په دې کې دا ویل سټور ده مای ویریبل. زه اوس که په دې کې کنسول ډاټ لاګ کوم کنسول ډاټ لاګ او په دې ځای کې ورته وایم چې مای ویریبل مې ورکړو. نو دا مای ویریبل چې دی دا مای ویریبل سټور کېږي په دې مای ویریبل کې دننه. دلته که زه کنسول ډاټ لاګ ته راشم دلته کې ما ته به هغه مای ویریبل ښکاري. که زه دا فرض که چینج کړم ورته وایم چې هیلو ورلډ دلته کې به ما ته څه ښکاري دلته کې به هیلو ورلډ ښکاري. زه ورته وایم چې هیلو ورلډ ټو د سیکنډ ویډیو آف جاواسکرپټ ټیک ده کنټرول S سیو او د ځای کې تاسو ښکاري هیلو ورلډ ټو د سیکنډ ویډیو آف جاواسکرپټ. لکه چې زه دا په کوم ځای کې هم چینج کوم نو دا خو چونکې ما کنسول دا کړی دی نو په دې ځای کې به د اټومیټیک ویلیو چینج کېږي. دې ته وایي ویریبل ټیک ده. ویریبل په دریو طریقو باندې جوړېږي صحیح ده. یو دی وار مای ویریبل دی صحیح ده. بل دی لیټ name is equal to Suhail. Let name Suhail or console.log
او په دې کې وته وایم چې نیم ثبوت لیکم نیم سره زما سره یو ویریبل دی ټیک ده نو په دې کې څه پرنٹ کیږي په دې کې بس سهیل پرنٹ کیږي صحیح ده په دې کې وته وایم چې name is دلته وایي چې name is سهیل صحیح ده دا د پرنټینګ کې ته موږ کو چې name is سهیل سره هغه ویریبل د صحیح ده که زه ته پرې کوم چې تواب مو ته لیکو نو دلته کې بس پرنټ شي دلته کې به name is تواب پرنټ شي دا ویریبل دی ټیک ده ویریبل دې ته وایي صحیح ده دې ته وایي ویریبل ډیکلیریشن دا دې ته وایي ویریبل ډیکلیریشن ویریبل جوړېدل دې ته وایي ویریبل جوړېدل ټیک ده دغه شانتي په درېمه طریقه د اپلای کیږي هغه ته کانسټ او زه ته لیکم چې ایج از ایکوال ټو 23 متوي او د ځکه به کنسول لاګ ورکما کنسول لاګ په دې کې وته چې ایج وته ورکما او د ځکه به ما څه پرنټ شي هیڅ هم پرنټ نشو ولې ځکه چې دلته کې ما غلطي مې ولې وکړله دلته کې د const age is equal to 23 او console.log is equal to age وس رالو ځکه چې سپیلنګ مسټیک و صحیح ده 23 رالو ټیک ده نو زما سره په درې طریقو باندې ویریبل جوړېدی شي یو د کانسټیبل د لیټ دی بل د وار دی ټیک ده دا زما سره د ویریبل د جوړېدو درې طریقې دي صحیح ده اوس په دې درون کې ډیفرنس دی د دې درون ډیفرنس لپاره زه تاسو ته دا ټول ریموف کوم او اول کې اخلم وار او په دې کې وتم چې نیم از ایکوال ټو احمد صحیح ده بیا ورته کنسول ډاټ لاګ او په دې کې ورته زه وایم چې نیم ټیک ده دلته ما سره به څه پرنټ کړي دلته کې به احمد پرنټ کړي خو اوس چې کوم دا سیم ویریبل لګه نه دا سیم ویریبل زه بیا اخلم او وتم چې وار name is equal to تواب ٹھیک تھا عدل تھی کوتے ہیں چی console dot log is equal to name console dot log کی بننے ہمارا کما دلتی کی بسرا لی دلتی کی احمد دلتی کی تواب دے اس بدلتی کی سر دلتی کی تواب رالی اول کی با احمد والی دویم کی بسرا والی تواب بارا والی او ویریبل سن یعنی ویریبل name دوانا بالکل same to same دے بالکل یو شانتی دے ٹھیک تھا اس خما دا وار کی وار کرلو ٹھیک دا شانتی وار name is equal to احمد بلکہ سہیل صحیح ہے او console dot log name نو احمد تواب سہیل د درونه ماته په پرنټینګ کې راوغستلو ټیک ده اوس وار خدا شو چې وار باندې مونږ ویریبل جوړول شو او په هر ځای کې مونږ وار ولیکو د سیم ویریبل سره نو دا ماته څه ایرر نه راکړي ټیک ده ماته بالکل ایرر نه راکړي خو پرس کې سیم ټو سیم کار زو د لیټ سره کوم لیټ سپوز زو تم چې لیټ او زه ته چې دا نیم نه دی دا نیم په دوباره باندې زه یوز کول نه غواړم ځکه چې یو بل ویریبل جوړول غواړم یا بل اسکار وکم دا ټول به کمنټ کم نه مې کړلو کمنټ په دې کې کوم چې لیټ مای نیم از ایکوال ټو په دې کې کوم چې احمد مور کړلو سیو کنټرول اس سیو احمد رانه ولي ځکه چې دلته کې ما کنسول لاګ نه درکړی من د پرنټینګ لپاره مای نیم ورکړو احمد کنسول لاګ کې راوغستل صحیح ده دې پورو ټیک ده اوس د دې نه بعد جو وایم څنګه چې ما دغه ځکه وار ورکړو دغه شانتې لیټ مای نیم از ایکوال ټو په دې کې ورته زه وایم چې تواب ټیک ده اوس دې ته تاسو په خپله وګورئ دلته کې چې کله ما بیا لیټ مای نیم ولیکو از ایکوال ټو تواب نو دې څه چل وکړو د بیسیکلی د هغه کار وکړو چې دی وایي چې ری ډیکلیئر بلاک سکوپ دی وایي چې لکه بلاک سکوپ وار ویریبل مونږ په دوباره نشو ډیکلیئر کولی هغه وار چې نه وارو بلاک سکوپ نه و دا لیټ چې کوم دی دې ته بلاک سکوپ یعنی مطلب یو به چې تا کله ویریبل ډیکلیئر کو د لیټ سره ډیکلیئر کیږي خو په دوباره باندې کته لیټ باندې هغه سیم ویریبل ولیکې نو دی بیا هغه ته ویلیو نه پرنټ کوي دی به ته هغه ایرر درکې دی وایي چې په دوباره باندې دا ویلیو نشي ډیکلیئر کولی خو په دې کې تو څه کار کولی شي په دې کې تو صرف دا کار کولی شي چې دا لیټ ته لرې کې چې کله ته لیټ لرې کې نو بیا د دې مطلب دا چې په دې کې ویریبل ډیکلیئر شوی خو مخکې دی په دې کې لیټ مای نیم از ایکوال ټو احمد دا ډیکلیئر شوی دی خو دلته کې په مای نیم از ایکوال ټو تواب دلته کې څه چل شوی دلته کې بیسیکلی په مای نیم کې په دوباره باندې تواب سٹور شوی دی اول پکې څه سٹور شوی دی اول پکې سٹور شوی دی احمد په دوباره پکې سٹور شوی دی تواب خو دلته کې په دوباره ډیکلیئر شوی نه دی یعنی په دې کې په دوباره باندې تو لیټ نه لیکي نو کوم سکول کوم کنسول ډاټ لاګ
my name د بالکل سیم ټو سیم جواب مل کې احمد او تواب ټیک ته د مل سیم ټو سیم جواب راکې نو دې مطلب دا دی چې موږ دا کوم سکوپ ته د لټ ول چې کوم دا بلاک سکوپ والے ویریبل له کپرس کې دغه شان د زو ان کمنټ کما چې کوم وار والا دی ان کمنټ کما صحیح ده او په دې کې بیا نیم ورکوم نیم از ایکوال ټو علي او دلته کې علي ورکوم لاګ ورکوم ټیک ته او دلته کې نیم راواله او صحیح ده او د ځکه د باقي کمنټ کړلو نو دلته کې باندې هغه علي بم بیا راوخلی ځکه چې هغه دا بلاک سکوپ والا دیم نه نو د وار سره ایرر نور کې چې د وار سره ایرر نور کې نو د خو اصلي سره ایرر ور کوي نه ټیک ته نو دلته کې صرف ویلیو په دوباره باندې پکې جوړه شوې ده یعنی ډیکلیئر سو ته وای دی ته وای په دوباره باندې پکې ویلیو سٹور شوې ده یعنی خو په دوباره ډیکلیئر شوی نه دی خو دلته څه چل شوی دلته کې دا نیم ویریبل په دوباره ډیکلیئر شوی دی دلته کې نیم ویریبل په دوباره ډیکلیئر شوی دلته کې نیم ویریبل په دوباره ډیکلیئر شوی دی ټیک ته سیم ټو سیم کار په د پلیټ سره نه کیږي لټ دا کار کوي چې لټ وای چې لکه ته زما چې دا کله ویریبل یو ډیکلیئر کړلو نو په دوباره باندې هغه ویریبل نشي ډیکلیئر کولای خو په هغه کې په دوباره ته ویلیو بسنګ سٹور کې چې ویلیو پکې کله ته سٹور کې نو لټ بندل کې او هغه به ویلیو سٹور کې نو د دې ته وای اوور رایډینګ ټیک ته پدې کې دا وغه پکې اوور رایډ شولو یعنی اول خو احمد خو اوس په دوباره باندې تو کنسول ډاٹ مای نیم لیکي په هر ځای کې چې مای نیم لیکي ټیک ته په هر ځای کې چې مای نیم لیکي دا سو پیری هم لیکي تا ته بس تواب درکې تا ته بچتم احمد نه درکې تا ته ټول لانه تواب درکې ټیک ته دا زموږ سره د لیټ او د وار ډیفرنس ټیک ته درېم کم چې کوم مونږ ډیفاین کول شو هغه څه شي دی هغه کانست ټیک ته کانست څه کار کوي نو تم چې کانست سو ته من چې کانست name 1 بلکې زه به name 1 is equal to تواب ورته ورکړم صحیح ده بالکل ټیک ده صحیح ده په کنسول ډاټ لاګ کې ورته زه ورکوم چې name 1 مې ورکړو دلته کې سره علي تواب راخلی بالکل تواب راخلی دې به ټیک ده صحیح ده اوس چې کم کار ما د وار سره کړو هغه کار د دې سره کوم کم کار چې ما د لټ سره کړو هغه کار د دې سره کوم ټیک ده څه کار کوم زه ته یم چې فل حال دا کنسول ډاټ لاګ چې کم دی د وځو کمنټ کما دلته کوم چې const name 1 is equal to علي نو علي مور کړلو نو دلته کې هم د سیم ټو سیم خبره کوي د مو چې دا یو بلاک سکوپ ویریبل چې د کانسټنټ په دوباره باندې نشي ورکولای څه نشي ورکولای ویریبل نشي ډیکلیئر کولای د ته وای کین ناٹ ری ډیکلیئر بلاک سکوپ ویریبل دلته کې تاسو دا باقاعده خبر هم کوي صحیح نه ټیک ده نو د موږ ډیکلیئر کوو خو پرس کې زوس دا قلیټ پېشن ډیکارو کوم زه تم چې دا کانسټ ډیکلیئر کوم دا کانسټ می تلیر کو ایرر ورکای نو ورکای صحیح نه او زه د سر کوم چې کنسول ډاټ لاګ ورکوم او زه تم چې نیم 1 د بس ویلیو پرینټ کوي سب پرینټ کوي علي به پرینټ کوي خو زه چې علي بنه پرینټ کوي ولې بنه پرینټ کوي وجه دا چې دلته کې لیکل چې ټایپ ایرر دی چې اساینمنت ټو ا کانسټنټ ویریبل څه مطلب دی چې لکه دا یو ایرر دی چې ته کانسټنټ ویریبل ته په دوباره باندې ویل نشي اساین کولای صحیح نه ول نشي اساین کولای ځکه دلته کو لیکل مو لیکل کانسټ مطلب دا یو کانسټنټ چې لکه نیم 1 کې به همیشه لپاره صرف او صرف دا ویلیو پته په دوباره باندې چرته هم په دې کې بل ویلیو نشي راتللې کته دا 1000 پیری ته شنت وړي ونه کې کنه خو دې کې ویلیو په دوباره باندې شته دی وتا ته سیم ټو سیم دغه ایرر درکې ټیک ده جلدی کې باقاعده تاسو چې کوم دی لاین نمبر 24 او کالم نمبر 8 تاسو ته خی لاین نمبر 24 مطلب دا 24 نمبر لاین دی چې په دې کې تاسو سره ایرر دی نو د په کانسټ کې دا کار کوي چې په کانسټ کې څه چل کوي په کانسټ کې چې کله ویریبل ته ډیکلیئر کې کله جوړ کې نو هغه به تاسو سره کوي هغه به کانسټنټ وي هغه به نه په دوباره ډیکلیئر کېږي او نه په هغه کې ویلیو اساین کېږي ټیک ده دا زموږ سره کانسټ او وار او لیټول وار څه کار کوي وار یو داسې کیورډ دی چې په هغې باندې موږ ویریبل ډیکلیئر کوو صحیح ده او ویریبل څنګه ډیکلیئر کوو چې په هغې باندې موږ کله یو ویریبل ډیکلیئر کوو نو سیم ویریبل په دوباره باندې موږ ډیکلیئر کولی شو هغه به ایرر نه ورکوي خو په لیټ کې دا کار کوي چې په لیټ کې کله موږ ویریبل ډیکلیئر کوو او سیم ویریبل چې په دوباره ډیکلیئر کوو نو هغه به چېرته هم نه ډیکلیئر کېږي سیم کار په کانسټنټ کې چې په کانسټنټ کې چې کله زه ویریبل ډیکلیئر کوم نو هغه په دوباره ډیکلیئر کېږي هم نه او نه په هغې کې په دوباره باندې ویلیو اساین کېږي هغه به همیشه لپاره کانسټنټ وي نو دې ویډیو کې صرف موږ صرف دا وکتل چې کانسټ او نیم کانسټ لیټ اور وار په دې درېونو کې څه ډفرنس دی نو نن ویډیو کې موږ فل ویریبل وپېژندو ویریبل به جوړېږي څنګه ټیک ده دا نو انشاءالله ملګري په بل ویډیو کې او په بل ویډیو کې به ډفرنٹ ډیټا ټایپس پکاو د ویریبل او د ویریبل د نیم یو څو خاصیتونه دي چې لکه ویریبل نیم به څنګه جوړي نو هغه به انشاءالله په بل ویډیو کې کوو ځکه دا ویډیو بیا اوږدېږي نو ډېره مننه زما ویډیو کتلو لپاره السلام علیکم